نو قران دل ما نازل کړی دی الله وای لیدبرون چې دا خلق خط دبر او سوچو کی غور او فکر وکي آیاته دې پایتونو کې د تدبر او د غور پنځه درجې دي د قران شریف یو دا چې صرف کینه واوري په دې زمانہ کې دا مغټه خبره ده څوک وزګار دي موبایل لول نه شي واړه ولې نه منه یو پیسې ولې نه کوي او بل څه ولې نه کوي نو په دې زمانہ کې دا مغټه خبره ده چې د قران شریف دغه عیسی چې صرف سړی کینه وګور ته قدر کی دی وایوري دا مغټه خبره ده دویمه درجه دا ده چې ځان به پوه کړي دریمه درجه دا ده چې د دې په هغه بنیادي مسایلو باندې غور وکړي توحید دی او رسالت دی صداقت قرآن دی او آخرت دی دا د دې غټ غټ موضوعګانې دي چې په دې باندې غور وکړي بیا او څلورم درجه دا ده چې په دې ټولو خبرو باندې عمل شروع کړي او پنځمه درجه د تدبر دا ده چې دا بیا خلکو ته ورسې مخکې نوې نسلونو ته پاس کړي اوس دار سړی په ځان باندې سوچ کوي چې الله پاک د قرآن دومره صفت وکړو بیا وایي مطلب یې ګورې دا دی چې دا څلور پنځه خبرې تاسو وکړي یو سړی د خپل ځان وتلي چې زه په دې پنځو کې په کمه یې وکړې یم چې یو بدبخته دومره یي چې هغه صرف د اورېدو په درجه کې هم نه وي نو دا به الله له څه جواب ورکوي اگر چې دا اوس بیل خبره ده چې د دې غو پوره مقاصد دا په دغه اسې اورېدو باندې هم نه کیږي بلکې په سرسری پوېدو باندې هم نه کیږي ځکه چې په سرسری پوېدو خو به ته صرف دا مخه ویني الله خو یې دوبرو چا شایي ویني کنه نو زور نو بطن نه نو دغه پنځه درجو کې چې اسې اوري ځان پې پوهې کی بنیادی مسائل زده کی او عمل پې شروع کی عمل او بیا یې مخکې عملېږي یو بنیادی مقصد یې دا هم دی چې قرآن شریف صرف د کڅوړو دپاره نه دی چې ښایسته کڅوړې وله جوړې کړه اوس په تاخ کې کېده چرته چې کله د قسم خوړو ضرورت و یا چرګانو قار کړلې اوس په هغې پسې اړه بیا یا پبل چا پس خیره کیا جو ڈب با ڈب ہو جدا گئی نیگا دوری پاسے دا نا دے دے پارا دا او نی دا عزت تے خا دے دے سی مثال دے لکا وس یو ڈیر درون میل مرا رے او تا پا دیرا کے کینا ہو یارا خط پا پالنگ دے موتا جوڑ کرے دے ہو پائی کی دے کینا ہو تا کیا گان دے مورتا وارتا لی ہو کنا رنا گان دے مورتا والے وارس دے ہو خونور لبرا اوباسی نو ولا خوراک نه څکاک نه په طرف راځي همو چې خدای دې بي خو باسا زم د ملما د عزت څوک کوي تا اوس د لوګي نه مړ کړم او زما بيزتي شو قران شریف راغی پس کڅوړې مولا جوړ کړل بیا پتا خې کې خو دا نه راخلم نه په طرف باندې ورزم دا د قران عزت نه دی بلکې په دې پنځه ته دې پنځه درجو نه مخکې بیا دا هم ضروری ده چې دا غو نظام مون په ځان باندې راول دا خو یو پوره منشوري ژوندګي ده د سینې چې بس دا دی او څو مسالو د مونږ او د اساس قران دی دا خو په دې کې پوره قانون پروت دی پوره نظام په کې پروت دی دا نظام په چرته کې دا په کور کې خو واځي نه کی نو د ټول ملک او ټول خلافت او ټول مسلمانانو لپاره دا داوود علیه السلام ته الله سوې چې ته ما خلیفہ را لېګلې انسان می خلیفہ را لېګلې وس چې خلیفہ را ولېګو نو بیا خو بورلا نظام ورکې کنه چې ته ما پلانې ته گورنر کړلې یا می پلانې ته بل حاکم کړلې الته به ته پس باندې عمل کې نو دغه نظام د پاره بس قران یو دستور دی په دې بچلېږي دا الله تعالی په حکم باندې بچلېږي نو هغه دستور به بیا په اسمبلی کې می اغه په پرزیدنت سی کې وی اغه په پرایم منیسټر هاوس کې وی اغه په غلاندې ادارو کې وی اغه په گورنر هاوس کې وی پارس کې ټول ملک به په دې چلیږي نو مله د خدای لحاظ وکي لکه فکر وکي چې چرته د چا دا جذبه شته چېرې
دا قرآن راولو بطور نظام راولو چه دے ملک دا قانون دا قرآن شی. اللہ فرمائی لیتدبرو آیاتی چه دا خلق خصو چکی دا دے پایتنو کی چه دا لبزی معنی نہیں یاد کری آر اگر بچ سوچ پکیو کی آر خبر پلار شاگرد سرمیر بے طالبان ہوتا یاد آؤ سرمیر اور سرمیر پکوا پی خلق کے جیسے مشہور ہو چپ دے کہ طالب لے وانے کی نو مہدا لے چل اخباب یاد کرو خدا پاک نیوری ہو نکڑی نو ڈپٹوپ مولی سے بفرمائے لو چپ چرگان ہو تو بم سر میری آدھی مادمر طالبان تو سر میری یاد کو چپ چرگان ہو تو بم سر میری آدھی متاس تم یو ځل دا خبره کړې وه چې زه د صدبر کلي د په دې محله باندې افسوس کوم چې ما روغ یو دیرش کاله خدا قرآن خدمی یو شروع کوم او خدمی یو شروع په کار دا یا چرګانو ته د دې هغه ترجمه و هر څه یاد وې خو الله دا خو لکه هیڅ څوک یادی سر نه کی نیم نه پاتې لا یادول غټه خبره ده. الله دې زموږ نصیب کړي.